السلام علیکم قدرمنو دا وخت زه په ایرپورټ روډ باندې ما او دلته د بلوچستان یا د کوټي کوم ممتاز کاروباری شخصیت دی حاجی نصیب الله اچکزی د ده په ټیوټا شوروم باندې چې دی وسلوالو برید کړی دی ډیر تاوان یې ورسولی دی نو موږ دا وخت زما شاته چې دی هغه شوروم دی د حاجی نصیب الله اچکزی پر هغه باندې د شپې ډزې شوې دي فایرنګ شوی دی او دننه ډېرې ګاډیانې د دوی چې دي هغه هغه ته هم تاوان رسولی دي نو حاجي نصیب الله اچکزی سره خبره کوو لا رقم السلام علیکم حاجی صاحب شیز خرتی ژوند زندگی په خیر دی نن ستاسو پر ټیوټا شوروم باندې وسله والو ډزې کړې دي وجوهات یې چې شدي هسې هم دلته کاروباري چې کوم شخصیات دي پاکستان پرېږدي وځي نورو ملکو ته ځي اوس ترکیې له ولاړ سي په ترکیې کې یو نیم ملک ډالر چې دی ته انویسټمنټ وکړه تا ته دغه د نیشنلټي درکوي عزت درکوي احترام درکوي یعنی کاروباري شخصیت چې دی په دنیا کې هغه ته موازه شری ویل کېږي ول د دوی په ټیکس باندې دغه سټیټ چلیږي او دوی په زراو انسانانو ته روزګار هم ورکوي ولې ستا سره دا ناجایز صاحب ستا ډېره مهرباني ډېر کور ودان جمال صاحب چې ته راغلې موږ غور دې وکړې ما دی ولو چې مطلب زما پر د ایرپورټ روډ باندې ځکه ولاړه ده ما په 2013 کې راغلې ده پر هغه باندې ما خپل بونډري رالګولې ده نو پر هغه بونډري باندې ما یو خپل مطلب کنسټرکشن دغه کاوه نو د اختر سره مخ چې ولو پر 4 تاریخ 4 جولای باندې دغه مطلب چې کوم طوفان و اواراله په هغه کې هغه دیوال نه ونه ده هغه پاره چې موږ کوم خپل بونډري لګواله په هغه کې یو نجیب بازای دی او یو چې یو سعید بازای دی ځاګه ځاګه د نصیب الله بازای زمون دی او یو چې یو سمیع الله بازای دی ځاګه دی نصیب الله بازای زوی دی اگر هغه دی ولو پر دا غو باندې کرشنکو کلچر والا ور سره ولو تقریبا دیش کا سره کسان ور سره مسله نو دیوال نه بند کړو بیا زبلارم ما سیم صاحب را سپوچ وکي ای جی صاحب سره ملا وسلم بیا ورنه می سی سپی اپریشن صاحب له ورنه عمرانی صاحب له هغه پرون ما پولیس را کړل پولیس په نگرانی کې ما خپل کار وکړي دیوال ګوندین پرته نو د دې رښتې مانه د مکین راځه چې موږ تاسو پراپرټي ته ورنه وراچو نو دی ولو چې دی رال د شپې 4 بج 15 منټ باندې یو نجیب بازای دی یو سعید بازای دی یو سمیع الله بازای هغه رالو پر موږ ټوټا کمپنۍ باندې پرنګونه کړی دي د شتګردانه عملیا کړی دا د مو ډیر سخت کندنه کو ګورنمنت سازمان د چپ سکرټری ای جی پولیس او سی سی پی او سازمان دا دغه د استدې چې دغه وای رپورت او مرته تقریبا په کروڑا روپی نقصان نو ورسول او که دغه رقم پرې نه غونه کیږي په دې کې مطلب دا د جاپان د انټرنیشنل کمپنۍ ده او هغه ګرد دې سره پر دې باندې مو پلیټ کې چې موږ د پاکستان پر ځو نو زموږ د ګورنمنت سم دا فایشتې استي خاص کړو نه ډیا سم کور ودان سیسم دا فایشتې پر دې باندې باید پر اکشن واخل سی او دا کوم څه مطلب د شرګر د بازیا نه درې دوه نه معلوم ور سره ول په دې باندې ځر درځر کې دا ټول دا د انډیا او د اسرائیل د یو دی په دغه باندې چې نه پکې نه باندې دا د هغه په دغه باندې زموږ انټرنیشنل کمپنۍ نه برتي دی صحیح ا کدرمونو دا حقیقت هم دی چې پاکستان دا وخت له سخت اقتصادي صورتحال سره مخ دی ډالر پرون 283 ته ورسېږي دا په دا یو میاشت کې تقریبا 100 روپۍ ډالر پورته شو نو معاشي صورتحال د پاکستان ډېر خراب دی او کبیا دلته کاروباري شخصیات ته د دې پراپرټي محفوظ نه دي د دې سرمایه محفوظ نه دي د دې سر محفوظ نه دي دا لازم خبره ده چې دا به ورور موږ دوبۍ لزو بیا به موږ ترکیه لزو موږ به ورور بیا دغه نږدې افغانستان دغه خواته به دولت به کاروبار کوو کم از کم هلته ستا سرمایه محفوظ ده بل دا دی که د دوش د چا یو داوی عدالت سره د ته قانون سره پښتني جرګه سره که څوک وایي چې زما حق یې خوړلې دي زما پر حق باندې یو سړی قابض دی خو راسه درېمانو ته کښېنه عدالت ته ورسه 1500 لارې دي دا نه ده چې وروره
د یو چا کاروبار ته تاوان رسي دا کاروبار یو حاجي نسیب الله اچکزی ته تاوان رسول نه دي دلته په زراعو انسانان د ده د لاسه څه رزق و روزي ورسېږي تنخواه یې ورکوي او بل دا دی چې دلته دغه سټیټ پاکستان ته دی چې دی ټیکس ورکوي نو ضروري خبره دا ده چې باید د دې چې کوم تاجران د کور ودان چې دلته سرمایه کاری کوي وګوره ډېر موږ وینو چې په جاپان کې کارخانې لګولې دي په نورو دنیا کې کارخانې لګولې ولې لګولې دا زموږ پښتانه وایي وایي چې دوی دلې ولې کارخانې نه لګوي دلته چې کارخانې درته ولګوي نو بیا خو سی دغسې حال دي په دې موږ شپو راځي ورور نه سرمایه ګوري نه سر ګوري بس لکه لیونی په راغورځېدلې یاست بیا ورور ډزې کوي نو کاروباریان مه تنګوي که ستاسو مسله شته جرګه شته درېمان شته عدالت شته هلته خپله فیصله وکړي بیا چې هغه فیصله وشي پر هغه بل درآمد وکړي یو بل مه تنګوي که داسې وي بیا به دغه زموږ خاوره چې دلته چې یو امن دی یو روزګار شته بیا به خلک د ډېرو سختو مشکلاتو سره مخ حاجي صاحب ولاړ د حاجي صاحب ورور به شکه بي نهشته په جاپان کې هم ژوند کولی شوی په امریکا کې هم کولی شوی دغه نږدې ترکیه کې هم کولی شوی خلک په سلوټو ورته کوي اعتراف هم ورته کوي نو دا ناجایز باید نه وشي باید جرګو ته خلک لاړ شي عدالت ته ولاړ شي په عدالتي فیصلو اعتراف وشي نور څه ویل غواړې حاجي صاحب زما نور دغه کوشش زموږ دغه چې کوم پلس باید ژر ژر ګرفتاري وشي چې نور بزنسانان ته دغه کوم نقصان نه ورسېږي وایي تمام ګر کارخانهدار خلک وځي ګورنمنټ سپورټ نه کوي ور آی جي سپورټ نه کوي ور ډی آی جي نه کوي ور ګورنمنټ نه کوي ور و جاپان کمپنۍ زده د ګرد ملک د 22 کروڑ عوام 2% ټیکس خارج جاپان وکړي چې د جاپان سرمایه گزاران دغه حال دي نو د نور څو دغه زه په خپله ما په پاکستان کې درې واره ټاپ 10 ایوارډ د اکسپورټ اخست نو چې زما دغه حال دي دا او څه دي چای یو جن یو عام تاجر مو چای دا ګاډیان کراش کار کوي چې دا خلاص سر کوئی معلوم ہے کون لوگ ہے سر ہم کر رہے ہیں تفتیش اچھا صحیح او د دې پنجرو کوم لګې دلې دی او دا ګولیان پښې لګې دي سر کچھ بتا سکتے ہیں کہ یہ بھی موقع چیک کر رہے ہیں جی جی یہ رات کا وقت ہوا جی جی تو کاروائی ہوگی ان کے خلاف جو بھی ذمہ دار ہیں ٹھیک مہربانی سے بہت خدام دی مطلب او بالکل انجن مطلب یعنی مطلب بالکل ددی انجن خراب کرے دا یو موټر دنیا دی پاتې سوي چې او بالکل شو کوم څه دی او غاوی بالکل جی جی موٹر
دې تقریبا ولا ډول تقریبا عمر 37 کروڑ 80 لک روپے دې ته دې موټران نقصان رسیدل او دا ششو د ټیبلانو دا تقریبا دا ششو خالي مرته 70 لک روپے 7 کروڑ 80 لک روپے 70 لک روپے خالي ګاډي نقصان سوی کدا وتی صاحب ته ولګې دا پر نه جای ستور باندې دا اوس بالکل کدا نور بیس مسینا واوري نور کاربایان خلک واوري نور تجران واوري مطلب دا دی مطلب ته اوس ګوره دا سٹیټ ته یو خو جاپان 2% ټیکس ته څومره ټیکس ورکوم 2% د ګردم ملک مطلب 2% ټیکس دی صرف او صرف مطلب خای ټوټه کمپنی ورکوي د ګر پاکستان دا سر کیا موټر یې سر ونډای موټر یې سر نور موټران یې ګرد دې سره کې اوس موټر دا مطلب جاپانیان ول اول کړی دی هغه وایي چې مسله د مستغرب او توای چې مسله دغه د چت ګرځیم له اوسونه هغه د مطلب بار مو کوټه کنه کیږي هغه د قبضه مافیا راغلې ده کومه پی نور ته اوس بیا دې راځي چې کاروبار مې کړی سپیږي یا د ستا کاروبار نه سي بیا د ستا مې شپه تا مال کوي ورته ستا مې شپه نه د ګر نوک مې شپه تا مال کوي هم بیا خراب هم دی چې دا رقم مطلب کاروبار روان یا دا رقم د غره روان تمام څه کني زګلی په چین زګلی زګلی انډستری زګلی انډستری زه په خپل ور مراد تر مطلب 8 تاریخ باندې د غاز دی پی ام د غاز سره ملاوي سره پر منستر او د غاز سره ملاوي سره پاکستان سره مرد دې کارو ټول څه مرته انډستری زونه که چمن او نن څنګه سمو ته انډستری زون را کی چې زموږ مطلب دی پانه کی چې زموږ تاسو نه کی چې زموږ مطلب د سرمایې زموږ د سر نو دا به موږ څه کارخانه وو او اجسا اجي نصیب لا چغزي دا وخت په کربو روپی سرمایه دلته لګولې په کربو او دلته چې دی ولکاو انسانان د سرمایې د وږي ریسک روزي رسیږي نو اجسا په کنن د پاکستان وږي هر ملک لږي چې جاپان لږي چې ترکیه لږي چې افغانستان لږي التبا د کوم څه پر دې باندې نشنه تر کې زمور ورس او نو زمور یو دوه کار خو خالي یو د درش جوړو موږ نشنه تر پر نه نو دې د وطن د خاور سره مینه لري دغه خلکو در په در خلکو د روزګار غم سره دی کني واجی صاحب ننم فلای شوي ترکیه بده ته پروتوکول ورکی او هغه فاس ا کټګوري کوم شهري چې هغه پروتوکول ورکی عزت به کې احترام به کوي افسوس زده چې دلته په دې خاور باندې د دغه شخصیتونو چې لوجه په لکاو انسانانو تر ریس روزي رسیږي د دې تحفظ مست ویډیو ډیر شیر کی چې هغه خلګ چې د داخلو مخنیوي کولای شوی چیف جسټس از مور سټی چې د نور کوم هغه داری دی سیمبلو سیستان دی او خاص کار د وزیر داخله چې دی پاکستان سره ور دغه اپیل دی زدا د دې مطلب پر دې باندې دی دا د دې چې معنا گزارش دې پر دې باندې اکشن واخلي سي خاص کار زموږ سره کوم ټین چې سیان سره موږ له غاز زموږ ماشاله په پاکستان ډیر سخت خرابې مخ باندې روان کړه دغه رقم حالات روان تمام بیس موږ نه مزغلی روان دي او بالکل تبم سه مجبور یو زه خو زه هم در سره ځم زه لا هم در سره ځم بالکل موږ لا هم ور سره ځو خدای و منی اخر مې اردو مې بات کرونګا کې اجي نصیب الله چغزي پاکستان کے لیول پر بلوچستان کے ایک معینہ سرمایہ کار ہے جو اس وقت ان کے کاروبار کی وجہ سے لاکھوں انسانوں کو رزق میسر ہو رہا ہے اور اگر اجی نصیب اللہ اچکزئی چاہے تو کسی ملک میں بھی سرمایہ کاری کر کے مطلب معمولی سرمایہ کاری کر کے وہ وہاں کی نیشنلٹی لے سکتا ہے وہاں پر پروٹوکول لے سکتا ہے ان کے سرمایہ کو تحفظ ملے گا ان کے بچوں کا مستقبل سنور جائے گا لیکن ان کو فکر ہے اس ملک کی اس دھرتی کے یہاں کے لوگوں کی یہاں پر ان لوگوں نے کربوں روپے کی سرمایہ کاری کی ہے اربوں کربوں روپے کی سرمایہ کاری کی ہے لیکن آج آتے ہیں ایسے لوگ جن کا نہ کوئی نام و نشان ہوتا ہے اور یہ ایک سازش ہے کہ لوگوں کے کاروبار کو متاثر کرنا مطلب سٹیٹ کو متاثر کرنا کل جو ڈالر تھا 218 روپے تک پہنچ گیا اسی طرح اگر ڈالر کی ویلیو بڑھتی رہی تو مطلب یہاں پر خطرناک معاشی صورتحال پیدا ہوگا تو ان لوگوں کو تحفظ دیجئے اس کا مقصد ہے کہ آپ نے اس ملک کو تحفظ دیا اس دھرتی کی حفاظت کی انہی لوگوں کے ٹیکس ہیں آئی جی پولیس فوج ادارے انٹیلیجنس ادارے انہی لوگوں کے ٹیکس سے وہ تنخواہ وصول کرتے ہیں لیکن افسوس کی بات ہے کہ اس طرح کے سرمایہ دار سرمایہ کاروں کو وہ تحفظ دینے میں ناکام رہے ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ آواز ان کانوں تک پہنچ سکے جن کی ذمہ داری ہے اس طرح کی شخصیات کو تحفظ دے ورنہ یہ شخص بھی اس ملک سے چلا جائے گا اور اس طرح کے
سینکڑوں لوگ چلے جائیں گے جب آپ ان کے سرمایہ کو تحفظ نہیں دیں گے ان کے بچوں کو تحفظ نہیں دیں گے تو اس ملک میں رہنا کوئی پاگل ہوگا جو یہاں رہے گا اللہ حافظ